السلام علیکم ډیر سټوډنټ. امید لرم تاسو به پس کوم پارت فسټ او هغه به د لیکچر کتلی. میټرنل نیوټریشن موږ سٹارټ کړو. میټرنل نیوټریشن زموږ سره د مدر ریلیټډ چې کوم پریګننسي او نیوټریشن باره کې وي نو هغه کې موږ سره ډیر ډسکس کړو. نو په هغه کې موږ مختلف خبرې کړې وي. نو اوس راځو نیوټریشنل ډیمانډ. نیوټریشنل ډیمانډ ولې چې کوم دی نو هغه په پریګننسي او لیکټیشن کې چې کوم دی چې کله مور ماشوم ته پی ورکوي په هغه دوران کې ډیر زیات وي. نو انرژي نیډ څه دی؟ مدر نیډ مور کیلو کیلوري پر ټوریزم. د دوه وجوهاتو په وجه باندې چې کوم دی نو هغوی ته د انرژي ریکوایرمنټ هغه سی وایي. هغه کې چې کوم دی یو دا دی چې یو خو بی ام آر چې کوم موږ پس دغه کې ویلو چې په اولین ټرایمسټر کې 5% بی ام آر سیوا شي. مطلب دی چې بیسل میټابولیک ریټ دی انرژي کنزمپشن د باډي سیوا کیږي. نو هغه سره سره د انرژي ریکوایرمنټ خو تاسو ته پته ده چې هغه د نیوټریشن سره پوره کیږي. نو نیوټریشن چې کوم دی نو هغه ډیمانډ سیوا شي په وجه د سا چې بی ام آر سیوا کیږي. په فرست ټرایمسټر کې 5% او په سیکنډ او تھرډ کې 12% چې کوم دی نو هغه بی ام آر سیوا شي بیسل میټابولیک ریټ. دویم خبر دا ده چې الته کې ټو سپیر پروټینز فار د نیولی ایډډ ټیشو. نوی ټیشو جوړیږي، پلاسینټا ډیولپ کیږي، یوټرس ډیولپ کیږي، برابرېږي د هغې سره سره چې کوم دی نو بیبي گروث کیږي. نو نیو ټیشو دغه کیږي. نو په هغه وجه باندې چې کوم دی نو څه دی نیوټریشن پکار دی. نیوټریشن ډیمانډ به سیوا کیږي. اچھا نیکسٹ سلایډ کې څه وایي؟ اوس راځو موږ پروټین ریکوایرمنټ ډیورینګ پریګننسي. چې کله پریګننسي نو په هغه کې د پروټین ریکوایرمنټ چې کوم دی نو هغه سیوا کیږي. پروټین ډیر زیات یو اهم باډي بلډینګ میټیریل دی او مطلب دا دی چې 15 ګرام پروټین چې کوم دی هغه به ایکسټرا ریکوایري ډیورینګ پریګننسي. ولی ځکه انلارجمنٹ اف میټرنل ټیشو د مدر چې کوم ټیشو دی نو هغه انلارج کیږي. نو په هغه وجه باندې تاسو ته الریډي ویل چې پروټین څه دی؟ پروټین باډي بلډینګ میټیریل دی. دا باډي ټیشو جوړولو کې هیلپ کوي. ټیک ده؟ لکه څنګه چې زموږ باډي ډیفرنٹ پارت یخته، نوکان، غوښه دا د پروټین نه بلډ کنه بلډ کې هیموګلوبین ګلوبین دا پروټین دی. نو دغه شان چې کوم دی نو پروټین ریکوایرمنټ سیوا شي په وجه د سا چې میټرنل ټیشوز ډیولپ کیږي. دا غي سره سره چې کوم د گروث اف پلاسینټا کیږي. نو پلاسینټا په وجه باندې چې کوم د نو هوم سره د پروټین ریکوایرمنټ سیوا شي. گروث اف فیټس ماشوم چې کوم د نو فیټس چې کوم د هغه هم غټي کې ور سره گروث کیږي. دا غي سره سره چې کوم د نو انکریز میټرنل بلډ والیوم بلډ والیوم سیوا کیږي. نو هغه کې چې کوم د نو هیموګلوبین کنسنټریشن بیا ډیر پکار دی. نو په هغه وجه تاسو لکه مطلب چې په تیر شوی لیکچر کې موږ ویلو چې بلډ والیوم سیوا کیږي. نو بلډ کنسټیچوئنټ ور سره کمیږي. نو هغه وجه نه چې کوم دی نو څه پکار دی بلډ والیوم چې سیوا کیږي. نو هغه سره هیموګلوبین هم ریکوایرمنټ هم سیوا کیږي. نو په هغه وجه باندې چې کوم دی نو ایچ بی لیول چې کوم دی ډاون کیږي. نو د هغه د وجه نه پروټین ریکوایرمنټ ډیر پکار دی چې هغه ایچ بی لیول بیرته نارمل راوستو کې هیلپ وکړي. د هغه سره سره چې کوم دی فارمیشن اف امنیوټیک فلویډز. امنیوټیک فلویډ به جوړیږي او امنیوټیک فلویډ چې کوم دی نو زموږ سره څه دی هغه زموږ سره داسې یو فلویډ دی چې هغه یو خو پروټیکشن کوي د بیبي د پیټس د هغې نه سراونډینګ کی او د هغې سره سره چې کوم دی نو څه کار کوي د بیبي چې کوم گروث کیږي کنه نو هغه د هغې په وجه باندې د نیوټریشن چې کوم دی نو هغه ایکسچینج کیږي د پلاسینټا نه د پیټس ته د with the help of amniotic fluid. ٹھیک ده؟ نو دغه چې کوم دی واټر شو یا بایوکیمیکل پروډکټ شو نو دا چې کوم دی د پیټس او د مدر د پلاسینټا نه چې کوم دی اکراس چې کوم دی نو څه کیږي هغه امنیوټیک فلویډ په مدد سره کیږي. نو امنیوټیک فلویډ جوړیږي. نو په هغې کې هم ډیفرنٹ ټایپس لکه د پروټینز ضرورت دي. پروټین هلته کې هم پکار دی. د دې نه علاوه چې کوم دی نو پریپریشن فار لیبر اینډ لیکټیشن. د لیکټیشن دپاره لکه برېسټ ټیشو ډیولپ کېدل او د هغې سره د ماشوم لیور کې چې کوم دی پیدایش کې چې کوم دی نو هم پروټین هیلپ کوي. نو پروټین ریکوایرمنټ څومره دی 15 ګرام چې کوم دی نو پروټین ایکسټرا ریکوایر دی ایز کمپیئر ټو د ادر نارمل وومن. اوکې so this was all about protein. Next slide we will discuss about calcium requirement during pregnancy. So calcium are required for the fetal bones, teeth developments and as well as the baby growth. نو دې لپاره چې کوم دی نو کیلشیم پکار دی. کیلشیم زموږ سره بون منرالایزیشن کوي، بون سټرانګ کوي، د هغې سره چې بیبي ډیولپ شي نو هغې سره ټیث ډیولپمنټ او ورسره
په growth د bone growth کې او سره چې کوم د muscle contraction relaxation د لپاره هم چې کوم د کیلشیم پکاري نو د وجنه په پریګننسي دوران کې چې کوم د کیلشیم ریکوایرمنت هم سیوا شي. اوس که پرس که د کیلشیم لیول ډیکریز کیږي کمیږي نو ډیکریز کیلشیم لیول چې کوم دی نو هغه څه کوي cause risk of low birth weights and maternal hypertension and pre-eclampsia. ٹھیک ده نو په دې کې بس کېږي یو خو لو برث ویټ پکېږي ماشوم چې کم دی نو هغه بس کېږي هغه به چې کم دی نو لو برث ویټ بل ور سره سره میټرنل هایپرټنشن مدر چې کم دی نو هغه بی پی های کېدل هایپرټنشن یو هایپوټنشن بل سي هایپرټنشن نو هایپرټنشن چې کم دی مین انکریز های بلډ پریشر and hypotension मतलब low blood pressure और सर چې کم دینو پری ایکلیمسیا چې کم دینو هغه ور سره هم کیږي. ٹھیک ده just a minute نو په دغه کې هایپرټنشن سره سره پری ایکلیمسیا کیږي. پری ایکلیمسیا مطلب دا چې کله بلډ پریشر چې کم دی های کیږي دا یو کنډیشن دی after 20 weeks چې کوم د پریګننسي دوران دا کیږي او په یورین کې ورسره پروتین هم ډېر په هاي کنسنټریشن کې راځي. بل چې کوم دی نو کیلشیم هیلپ ان مسل کنټریکشن او ورسره چې کوم دی بلډ کلاټینګ چې کوم دی هغه کې هم هیلپ کوي. نو آر ډی ای چې کوم دی آر ډی ای مطلب ریکمنډډ ډایټری الاونس ریکمنډډ ډایټری الاونس چې کوم دی نو ډیورینګ پریګننسي هغه څه دی 1 ګرام دی فکر دا چې ډیلی چې کوم دی 1 ګرام کیلشیم هغه استعمالي. اوس آیرن ډیورینګ پریګننسي نو د فیټل گروث لپاره او د هغې سره سره د آر بي سي پروډکشن لپاره د مور چې کوم دی نو هغې لپاره آیرن ډیر زیات پکار دی او سره چې کوم دی بلډینګ آیرن سټورز ان فیټل لیول آیرن چې کوم دی لیور کې هم سټوریږي او سره آر ډي ای چې کوم دی ریکمنډډ ډایټری الاونس چې کوم دی هغه څه دی 3 ګرام پر ډے. ٹھیک ده 3 ګرام پر ډے چې کوم دی نو هغې ته پکاري مدر ته چې هغوی ته آیرن میلاویږي. نو آیرن فور ډیفرنٹ سورسز هغې کې چې کوم دی نو پالک شو ساګ شو هغې سره کجوره داسې مختلف څیزونه چې کوم دی نو هغه پکار چې هغه آیرن ډیفیشنسي چې کوم دی نو هغه پوره کوي چې آیرن ډیفیشنسي انیمیا موږ خو به د پریګننسي کې چې ریلیټډ کم پرابلمز دی هغه به لیټر ډسکس کوو خو مطلب دا چې کوم څیزونه ډیر زیات پکار دي په نیوټریشن لحاظ سره دا څه شو سره کیلشیم شو آیرن شو. اچھا نور پولیک ایسڈ آر ڈی ای چې کوم دی نو هغه څه دی 400 مایکروګرام پر ډے 400 مایکروګرام پر ډے دا پولیک ایسڈ پکار دی. مطلب دا پولیک ایسڈ ولې پکار دی پولیک ایسڈ چې کوم دی نو د میټرنل بلډ فارمیشن لپاره ډیر زیات امپورټنت رول لري او د هغې سره چې کوم دی نو پیټل نیورل ټیوب ډیفیکټ چې کوم دی نو پیټل نیورل ټیوب ډیفیکټس زموږ سره چې کوم پیدایشي کوم بیماریان او کوم زموږ سره د سپاینل کارډ شو د برین شو ټیک د دغه چې کوم ډیفیکټ نو دغه ته موږ وایو پیټل نیورل ټیوب ډیفیکټ چې کوم دی نو مطلب سپاینل کارډ ریلیټډ او برین چې کوم سی ان اس ته دا هغه سره ټیک دا او ورسره چې کوم د پولیک ایسډ یو خو بدا ده چې د پیټل نیورل ټیوب ډیفیکټ نه ساتي او ورسره امپروو برث ویټ پولیک ایسډ ښه کنسنټریشن چې کوم دی نو هغه به څه کوي هغه به برث ویټ کنټرول ساتي. د هغې سره پریګننټ وومن چې کوم دی نو هغې ته 600 مایکروګرام آر ډي ای چې کوم دی نو هغه پکار دی او ورسره چې کوم دی نو کم بریسټ فیډینګ دی کوم ماشوم ته شوده ورکوي نو هغې د وومن ته 500 مایکروګرام پر ډے چې کوم دی نو هغه څه دی د آر ډي ای دی ریکمنډډ ډایټري الاونس دی. ٹھیک ده مطلب دا زموږ په فوډ کې فولیک ایسډ آیرن کیلشیم دا زموږ سره خامخا چې کوم دی دا موږ په فوډ کې اخلو ځکه چې دا د بیبي دپاره او ورسره چې کوم دی د مدر دپاره ډېر زیات ضروري. خو اوس داسې یو څو څیزونه داسې دي چې هغه کله پریګننسي وشي نو د هغې دوران دا څیزونه چې کوم دی نو هغه به څه دي هغه ایوایډ کول پکار دي. ایوایډ کیفین چې کوم دی نو دا څه کوي د پلاسنټا نه کراس کیږي او د بلډ چې کوم پیټل بلډ سرکولیشن د هغې ته انټر کیږي او ورسره چې کوم دی نو څه کار کوي انکریز د ریسک اف پری میچور ډیلیوري مطلب چې د ټایم نه مخکې چې کله بیبي برث کیږي نو هغه کراس کیدی شي د کیفین په وجه باندې نو لہذا کیفین چې کوم دی هغه ایوایډ کول پکار دی او کیفین ډیفرنٹ مشروباتو کې هم راځي لکه سټنګ شو داسې نور څیزونه دي نو په هغې کې هم دي او ورسره که څوک په چای کې څکي نو هغه هم پکار دی چې په دې کې
एवॉइड की एवॉइड स्मोकिंग چې کوم دی نو هم مطلب چې نقصان ده ده او as it result in placental abnormality placenta مطلب چې هغه abnormally low birth weight د placenta growth به صحیح نه کیږي نو low birth weight ور سره کیږي او سره چې کوم دی نو SIDS چې کوم دی هغه به کیږي ٹھیک ده SIDS چې کوم دی نو هغه زموږ سره څه شی دی SIDS چې کوم دی نو دا sudden infant death syndromes دیتا موږ وایو sudden infant death syndromes مطلب چې ماشوم چې کوم دی نو هغه صحیح دا unexplained death ورته کاس کېدی شي او any time مطلب چې هغه پیدایش نه بعد هغه death ورته کاس کېدی شي په وجه سره چې کوم مدر چې کوم دی نو هغه څه کوي هغه سموکینګ کوي فادر نه مدر ٹھیک ده اوایډ الکوهول نو الکوهول هم چې کوم دی نو هغه پرې خودل پکار دي ځکه چې دا کاس کوي لو برث ویټ او گروث ریټارډیشن ماشوم چې کوم دی هغه ډیولپمنٹ صحیح نه کیږي گروث به صحیح نه کیږي او ورسره چې کوم دی نو منټل ریټارډیشن ماشوم چې کوم دی نو هغه صحیح هغه با ذهني تور بیا ټیک نه وي نو لہذا دا سيزونه چې کوم دی نو کیفین سموکینګ او الکوهول دا ټول اوایډ کول پکار دي اچھا جی امپورټنٹ اف نیوټریشن ډیورینګ لیکټیشن دوران چې کوم دی نو هغه اهمیت لري نیوټریشن نو مدر ته چې کوم دی نو نیډ ایکسترا نیوټریشن ٹھیک ده تو بیبي نیوټریشنل نیډ د ماشوم دا نیوټریشنل نیډ پوره کول لپاره مور ته چې کوم دی د نارمل نه لږ زیات چې کوم دی نو هغه نیوټریشن پکار دی ټیک ده ځکه چې ان اډیکویټ میټرنل نیوټریشن کیږي نو هغه د ماشوم نارمل گروث هم ډیپیکټ کوي او ورسره چې کوم دی د مدر صحت باندې هم اثر انداز کیدی شي د مور د صحت لپاره او د بیبي د صحت لپاره چې کوم دی نو سدي هغه ته ملک لیکټیشن دوران کې چې کوم دی ملک سیکریشن دوران کې چې کوم دی نو هغه ته نیوټریشن پراپر پکار دی چې هغه ته پراپر نیوټرین ملاویږي چې هغه صحیح مورم هیلتي او کم ماشوم چې هغه هم هیلتي راغی سره ها اچھا ډیورینګ لیکټیشن چې کوم دی نو پروتین به څومره ریکوایري نو پروتین نیډ چې کوم دی هغه انکریز کیږي ٹھیک ده as mother milk چې کوم دی نو هغه کې سره 1 to 1.15 grams of protein per 100 ml په 100 ml کې 1.15 gram چې کوم دی پروتین په مل کې ٹھیک ده او په پس 6 month کې چې کوم دی لیکټیشن 75 gram per day is required ٹھیک ده 6 month کې چې کله مطلب دی بیبي بالکل په مدر باندې ډیپندنٹ دی بل څه سورس نه آلو نشي خوړای دال نشي خوړای پرینه نشي خوړای بل څه اسی لیکوډ بیا د هغه نه 3 to 4 5 6 months کې دا سٹارټيږي نو لہذا په فرست ټرایمستر په فرست 6 month کې چې کوم دی چې کله ماشوم ته مور ملک ور کوي پي ور کوي نو هغه ته د پروتین چې کوم دی نو هغه سره 75 gram چې کوم دی پر ډے پکار دی ډیورینګ 6 to 12 months چې کوم دی نو بیا سره لیکټیشن کې چې کوم دی لیکټیشن چې کوي مدر نو هغه ته 65 gram پر ډے چې کوم دی هغه ته پکار دی اولنی 6 month کی 75 gram پر ډے په دویم په 6 نه 12 month پورې چې کوم دی نو بیا سره 65 مطلب 10 gram چې کوم دی نو هغه پروتین بیا کم پکار دی ځکه چې ماشوم بیا سره خپل ریکوایرمنٹ چې کوم دی د پروتین هغه د ادر فودز نه چې کوم دی هغه پوره کوي کیلشیم بر ډیورینګ لیکټیشن څومره پکاري نو ایډیشنل کیلشیم پکار دی ټیک ده فار برست ملک secretion is 30 to 40 milligram per 100 ml is secreted per day څومره سیکریټ کیږي 30 to 40 milligram per 100 ml ملکی څومره دا سیکریټ کیږي کیلشیم ٹھیک ده ها نو مدر ته خامه پکاري بل آیرن چې کم دی نو آیرن انټیک هم انکریز کول پکار دي to 30 milligram per day ٹھیک ده per day 30 milligram پکار دي to make up the iron secreted milk note لکه مطلب دلته کې یو جنرال یو نوٹ دا سیده چې 1 ملي ګرام اف آیرن پر ډے چې کوم د لاس کېږي ډیورینګ منسټرول پیریډ چې کله ماهواري یا چې کوم د نو فیمیل بیماری په من کې چې کوم د یو پر منسټرول سایکل راځي چې کله هغه فیمیل چې هغه پریګننٹ نه هغه واده نه شوي هغه ته چې کوم د سده 1 ملي ګرام اف آیرن چې کوم د نو هغه لاس کېږي ډیورینګ منسټرول پیریډ اوکے اچھا وټامین اے وټامین اے چې کوم دی 950 مایکروګرام پر ډے پکار دی بریسٹ ملک از ریچ ان وټامین اے بریسٹ ملک سری هغه وټامین اے نه ریچ دی او راوند اباوت 350 مایکروګرام پر ډے اف وټامین اے چې کوم دی هغه دا مدر په ملک کې سیکریټ کی
دا یو فود پلان دی ډایټ پلان دی ٹھیک ده چې مطلب دی په پریګننسي کې څنګه نیوټریشن پکار دی او ورسره چې کم دی نو په لیکټیشن دوران نو ملک شو چیز آیس کریم سکیمډ اور بټر ملکس کنه نو هغه ته سره 3 to 4 کپ په پریګننسي دوران کې او 4 نو والا 5 کپ چې کم دی هغه لیکټیشن چې کله خپل ماشوم ته پي ورکوي میټ غوښه چې کومه ده هغه 2 سروینګز او دونیم لکه من لیکټیشن کې لږ کنسنټریشن آپ تی سیوا ده ایک چې کوم ده 1 to 2 په پریګننسي کې او 1 to 2 په لیکټیشن کې هم پکار ده ویجیټیبل ډارک گرین اور ډیپ یلو ویجیټیبل چې کوم ده ساګ ماګ څنګه یا داسې نور ویجیټیبل هغه چې کوم ده نو په پریګننسي کې 1 to 2 او په په لیکټیشن کې 1 to 2 او پریګننسي کې 1 وټامین سی ریچ فود پکار دي one good source and one fair source or two good source one good source and one fair source or two good source مطلب چې دوه سیم دي تقریبا ٹھیک ده نو وټامین سی ورته هم پکار دی فروټس ورته پکار دي جوس پکار دی ورسره بریډ سیریلز پکار دي او سره چې کم دی نو دہی یا بټر چې کم دی نو هغه ورته هم پکاري په ماډریټ اماونټس کې نو لہذا مطلب دا بیلنس ډایټ دی او ټول ښه بهترین خوراک ته نو دی ټول چې کوم دی هغه دا مدر په لیکټیشن دوران یا چې کوم د پریګننسي دوران کې هغه ته دا فود ریکوایر دی اچھا جی اوس دلته کې انرژي ریکوایرمنٹ په ټیبل تاسو سټډي کولای شئ چې کوم نان پریګننټ فیمیلی یا پریګننټ فیمیلی او موږ ته څومره چې کوم دی نو هغه انکریز نو کیلو کیلوري انرژي خو موږ ویلو چې هغه به 300 چې کوم دی هغه پکار چې سیوا شي پروتین چې کوم دی نو هغه پریګننسي دوران نان پریګننټ 44 پکار دی او پریګننټ 74 او پکار دی چې انکریز موږ څومره کو 30 چې کوم دی 30 ګرام چې کوم دی نو هغه شي هغه انکریز شي ریټنول چې کوم وټامین ای ورته موږ وایو 800 چې کوم دی مایکروګرام دلته یونټ تاسو کته شي مایکروګرام دی نو 800 مایکروګرام چې کوم دی نو هغه سره نان پریګننټ تا او 1000 چې کوم دی پریګننټ تا او مطلب دی چې نو انکریز اماونټ سوره پکې موږ پکار چې انکریزمنت کو 200 ګرام چې کوم مایکروګرام چې کوم دی دا سیوا شي ریټنول وټامین ای چې کوم دی نو په شنو سبزیو کې په خوبانو کې او په گازر کې ډیر زیات ته ځکه خوې کنه a carrot a day keep ophthalmologist away سوچو روزانه یو گازر خوري نه هغه سترګو ډاکټر لنی ځکه چې وټامین ای د سترګو په نظر کې هم ډیر ښکار کوي وټامین ای چې کوم دی نو هغه 8 ملي ګرام چې کوم دی نان پریګننټ ته پکار دی 10 چې کوم دی نو پریګننټ ته نو مطلب 2 ملي ګرام سیوا کول پکار دی وټامین سی چې کوم دی 20 ملي ګرام چې کوم دی نو سیوا کول پکار دی رایبوفلاوینز 0.3 ملي ګرام निकोटिनिक एसिड چې کوم 2 ملي ګرام وټامین B6 0.6 and folic acid 400 مایکروګرام انکریزمنٹ پکار دی تیامین چې کوم وټامین B کمپلیکس دغه دی هغه کې سره 0.4 کیلشیم 400 ملي ګرام آیرن ماینس پایو آیرن زنک چې کوم دی نو پایو ملي ګرام د دې اماونٹ انکریز کول پکار دی نو آی هوپ چې نن د پاره به دا 10 سلاید دا پورو او ان شاء الله په پارت 3 کې به کوم باقی او 10 سلاید دي هغه به هم لږ ډېر ډسکس کوو تاسو څه کنفیوژن یې څه مسلې نو تاسو ماته په کمنټس کې را لګلای شئ او واتس اپ ګروپ کې هم ویل شئ هغه به ان شاء الله هغه کوشش وکړو چې هغه حل کړو ٹھیک ده اوکې ثانک یو لیکچر وګورئ د خپل ملګرو سره شیر کړئ او ډسکس هم کړئ Thank you so much.